السلام علیکم زه فواد باچا دا زمونږ لاست لیکچر دی د ډومین 4 بای د وی ما تقریبا 10 منټس ریکارډینګ وکړو او هغه بټنه چې و نو ما ریکارډینګ بټنه یې کړې وه او بس لګیا وم ستړی کړم سړی نو انیوی دا زمونږ لاست لیکچر چې دی په ډومین 4 کې دی زموږ سره ډومین 5 چې کم دی راځي چې هغې ته وګورو زموږ سره ډومین 5 کم یو دی زموږ سره ګوره ډومین 4 واز او مای لورډ دا ډېر زیات غټ وی کمیونیکیشن اینډ نیټورک سیکیورټي دا اوس هم لوی شی اوس په زموږ سره نیکسټ ډومین چې کم دی هغه دی آیډنټیټي in access management ډیر زبردست ډومین دی زما ډیر زیات خوښ دی هغې باندې به انشاءالله ګپ راکوو او کوشش به کوو چې ډیر شی ویډیوګان موږ هر ویک کې اپلوډ کوو یا اټلیسټ بای ویکلی څومره زموږ راځي اوف مین اوکې نو زموږ سره ګوره وی پی این دی دا ټاپک چې کوم دی دا لیکچر چې کوم دی دا به ته وی پی این په تھرو باندې وی پی این باندې موږ ډسکشن کوو که ستاسو یاد شي وخو شو ورې ښه دا دی اوس دې ته لږ راځم ګوره وی پی این چې کله هم موږ کنیکټ شو نو هغه وی پی این موږ له یو آی پی اډرس راکړي او هغه آی پی اډرس چې کوم دی هغه که موږ ویب سایټ وزټ کوو که هر شی وزټ کوو هغو ته هغه زموږ د وی پی این هغه آی پی اډرس راځي که موږ وی پی این ته کنیکټ شو که خیال وکړئ آی پی اډرس ډیوایډډ شوي دي په ایرن باندې لینک نیک باندې افریک نیک باندې او ریپ ان سی سی او اپنیک باندې دا ټول چې کوم دی دا خو باقاعده افریکن ریجن د ایشین ریجن د کینیډا لیټن امریکا یورپ ته تاسو به چې د څنګه په فلو باندې لګیا دی هغه د لاندې دا ریډ کومه چې سمارټ نیم راغلی اوري د ټول دشتي نو دا ټول زمونږ سره چې کم دی خو باقاعده د آی پی اډرس یې موږ جدا جدا تقسیم کړي دي کله چې موږ آی پی اډرس کله چې موږ وی پی این ته کنیکټ وکړو وره زموږ سره اوس راځي پرایویټ ورچوال نیټورک چې کوم دی په هغې کې زموږ سره یو دی د عامو خلکو لپاره موږ چې اوس عام خلک یو او بل چې دی هغه د ارګنایزیشن لپاره وی پی این استعمالوي باید دواړو باندې لږ ګپ شپ ولګو ډېر ډیپ ته نو نوز وی پی این چې دی هغه آی پی سیک ټیکنالوجي استعمالوي او پی پی ټي پی پی ټي پی او ډېر شي نورې ټیکنالوجیز دي او په جدا جدا لیئرز په جدا جدا پرپسز باندې هغه استعمالوي چې وی پی این چې دی هغه سیکیور شي خو هغې د خیر ډیپ نه نو چې دومره ضرورت موږ ته نشته اوس ګوره وی پی این چې کوم دی هغه یو قسم ټنل دی د کمپیوټر نه والا د انټرنیټ پورې نه چې په منځ کې څه نمونه ډیټا یې هغه کورپوریټ شو هیکر شو ګورنمنټ شو آی ایس پی شو انټرنیټ سروس پرووایډر دې ته نه پته نه لګي چې یاره دا تو څه کورې ځکه چې ډیټا چې هغه انکرپټ شوي فور ایگزامپل زموږ سره یو کمپنی ده د هغې نه نوم دی نوډ هغه نوډ چې دی هغه ډېر ښکلی غټ یو وی پی این خلکو له پرووایډ کوي هغه نوډ چې دی موږ انسټال کو په خپله کمپیوټر کې او کمپیوټر کې دننه هغه نوډ اپلیکیشن موږ انسټال کو موږ هغې اپلیکیشن ته کنیکټ شو هغه اپلیکیشن موږ له چویسز راکړي چې کوم ملک آی پی اډرس ته پکار دی اوس د دې نه مخکې لږ تاسو ما آی پی اډرس وښوئ تاسو هغه آی پی اډرس چوز کولی شئ خو دا وی پی این کمپني چې کومه ده رجسټر کمپني ده نوډ نو دا د دې له ډېر شی ریزرቭ آی پی اډرس ورکړی شوي دي نو حکومت او ډېرو ارګنایزیشن ته ایون که تاسو ګوګل سرچ په هغې آی پی اډرس وکړئ تاسو وایي چې دا د نوډ وی پی این آی پی اډرس دی نو موږ ته ښه پته لګي چې دا وی پی این دا یو کس وی پی این استعمالوي دومره د پته نه ځکه چې هغه پبلیکلی اویلیبل آی پی اډرس چې کومي هغه د نوډ ته طرف وي نو کریمینل هغوی هم کتی شي وایي ګورو خو دا ورته پته نه لګي چې په دې دننه ټرافیک څه و اوس حکومتونه چې کوم دي په بهر ملکونو کې فار ایگزامپل لیبیا کې یو کامپلیکس دی او هغه لیبیا کې دننه حکومت چې دی خلک چې دی هغه وی پی این استعمالوي او کمپني چې دا په یو اس کې ده اوس حکومت چې کوم دی کمپني ته ریکویسټ وکړي چې یاره زما د خلکو ډیټا پکار ده وی پی این دی زموږ استعمالوي نو په هغې کې بیا یو اس ګورنمنټ چې دی هغې انوالومنټ وکړي هغه به وایي چې نه بھائی زموږ دا کمپني زموږ په ځمکه باندې ده موږ د تاسو له اکسس نه درکوو او نو مای فرینډ خو که اوس د یو اس وغواړي او د دې نوډ وی پی این نه ډیټا راوباسي نو زر راوښکې شي او ښه په اسانه راوښکې شي ځکه چې هغه په یو ملک دننه دي پوه شوې لږ ځان پوه کوي کانفلیکټ اف انټرست په هر ځای کې پوه شوې که اوس دا وی پی این چې دی په سویزرلینډ کې او امریکا چې ده نو امریکا چې کوم ده نو هغو د اکسس غواړي نو ګیس واټ هغه به باقاعده د هغې ریګولیشن نه ځي او هغه بیا ډېر ټایم علي نو وایس ورسا اوس دا زموږ سره شو دا وی پی این چې موږ کله کنیکټ کو ښه باقاعده دا یو ټنل رخکې ګوره یو ځای دی یو د تاسو اوس فار ایگزامپل د سوات نه تاسو پېښور ته ځئ او یو نیمکونی ګاډی چې ته کوم وایه له پاسې به باډي نه یا داسې ګاډی چې هغه یو موټر یې دننه یې خو ټول د شیشو وي اوس په هغې کې دننه که زنانه ناستې دي او که نارینه ناستې دي ټول روان دي په هغې کې ښه باقاعده خلکو ته پته لګي چې دا زنانه ده که نارینه دی څوک ګاډی چلوي په دې کې څومره واړه دي ځکه چې هغه د شیشو یو ګاډی دی نو به خلکو ته پته
پته لګي دا یو عام نتورک دی خو چې کله هم منګه غاړی چې دی هغه واغستو او هغه شیشې ولا ټوټلی بند کړی یا منګ ول میټل ورا هغه هر څه بند کړو دنه بس دا غاړی روانه موږ ته دا پته لګي وسو چې دا بای دا یو سوزکې دی ک ډبه دا ک موټر دی ک د څه شی دی ایس یو چې وای ک ایس یو خیر موټر ته کار وای ایس یو چې دی هغه ډبې مبي کراځي خام نو هغه چې نو هغه موږ ته پته لګي د بهر نه یار دا ټویوټا ولا دی او کدا هونډا دی او کدا هانډای دا او ک سوزکی دی ک انیوی دا ټول چي دي وس د دې مین مقصد دی حکومت ته خلکو ته پته لګي چې دا نوډ وی پی ان دا کسي استعمالي خو که وسو منګه دیسی یو بل وی پی ان ټایپ استعمال کو چې بهر یو کس روان هغه ته دا پته نه لګي دا گاډي چې دا کم ماډل دی ځکه هغه نه منګه ټولي ټایټل مایټل هر څه لرکړي نو روان خلکو ته پته لګي چې دا شی خو دې ډبا خو چې به کم مینوفیکچر به د قشن دي زموږ سره دا وی پی ان کوم ډیزاین ټایپ سی ډیزاین استعمالي خلک په هغه ډبل وی پی ان استعمالي او بیا ډارک ویب ته اکسس کوي او انکریپټډ او یو شی بل شی خو انیوی دا ټول ډیټا چې کوم دا سکیورټي انکریپټډ کی د وی پی ان مین مقصد دا دی چې هغه کانفیډنشیالټي او انټیګریټي چې دا هغه پروټیکټډ کی د دې لپاره دا وی پی ان چې دا راووتو وس ارګنایزیشن چې دی هغه ای چل کوي ارګنایزیشن چې کوم دی هغه زوس په واد باشه د کور کار کوم خپل ارګنایزیشن د اکسس کوم نظام په کمپیوټر کې دنه مال دا کمپیوټر چې دا ورک والا را کړی دی دا ورک والا را کړی دی نو دې کې زما خبره د وی پی ان انسټال شوی دی او زمونږه کمپنی چې د هغې په سرور باندې وی پی ان انسټال شوی دی او په ټول ارز باندې وی پی ان انسټال شوی دی نو چې زه هم کله ډیټا زه وی پی ان سره کنیکټ شم نو هغه اټومیټیکلی هغې سرور ته زه اکسس کولی شم یعنې څه چې لیکم ټول د ټنل په ترو باندې کېږي هغه ډیټا چې کومه ده هغه انکریپټډ دي سکیوري خو که اوس ما انټرنیټ کې خپل کمپیوټر کې د وی پی ان کنیکټ نه کوم نو زه بیا مخې ته اکسس نشم کولی اوس ګوره په کمپنیانو کې چې دی هغه سیسکو راتلی شي ګلوبل پروټیکټ راتلی شي پالو الټو والا به کې هم شته او نور دنیا شي غړي غړي کمپنیان چې هغه وی پی ان چې دی هغه خلکو ته پرووایډ کوي اوس په نارمل کې وی پی ان چې دی نوډ شو نوډ وی پی ان شو پروټون وی پی ان شو ډېر منی وی پی ان چې دی هغه کمپنیانې نن سبا دا سروس پرووایډ کوي خو د دې مین مقصد دا دی چې دا ډیټا په انټرنیټ باندې ځي چې د دې کانفیډنشیالټي او انټیګریټي چې دا پروټیکټ شي دا مین مقصد هم د سی آی ایس ایس پی دی او هغه هم دا چې د مین ټیمز دي کنه سی آی ایس ایس پی سی آی ای چې کوم دی نو کانفیډنشیالټي انټیګریټي اویلیبিলিټي نو په دې وی پی ان په ترو باندې کانفیډنشیالټي انټیګریټي چې کومه ده هغه مطلب خو باقاعده پروټیکټ کیږي نو زموږ سره راغې وی پی ان ورچوال پرایویټ نتورک دا مخکې ګوره ډیر شي نوري ټیکنالوژي هم زموږ سره مخکې به وي خو د هغې به کله یا به غشي به کار نه کوو یا به مطلب دا دی چې څه ورته یاره یا خو به یې کار نه کوو یا خو به د هغې هغه پرفارمنس ډېر سیوا نه و او ډېرې مسلې به کې خو چې بیا کله هم موږ ایډوانس شو ټیکنالوژي کې او پلس سیولایز خلک نور هم ورو سیولایز کېږي د هغو ماینډ هم سیوا کېږي تیزیږي ځکه چې مخکې ډېر شی انوینشن موږ ته راوتي نو موږ یې صرف ریویو کوو مخکې د سوچ کوو مخکې چې به خلک نو هغو به دومره سوچ کوو چې دا کوم انوینشن چې موږ اوس استعمالو نو دا به یې رغول ځکه هر یو پروسس چې به هغه به سلو کېده خو اوس موږ ډېر په ایډوانس کې روان یو خو ورچوال پرایویټ نتورک چې کوم دی ښه باقاعده ډېرو او کمپنیانو په ترو باندې استعمالېږي ګوره اوس که ستاسو یاد شي دلته موږ بدلته خو ګوره کمپنیان چې دي پراکسي سرور چې ته کنیکټ شي هغه آی پی اډرس ورکړي پبلیک آی پی خو د هغې نه بعد ټرافیک چې کوم دی آی پی اډرس خو ګوره وشو خو دا ټرافیک چې کوم دی دا ښه باقاعده بیا انکریپټ کول غواړي او دا انکریپټ چې کوم دی نه دا د دې وی پی ان په ترو باندې کېږي او چې وی پی ان دی نه نو ستا انکریپشن بیا نه پوه شوې د هغې لپاره هر یو کمپني چې کومه ده هغه ښه باقاعده وی پی ان چې دی هغه استعمالوي مخکې به دا هارډویر کې راتلی وی پی ان چې به وي اوس چې دی اوس خو ډایرکټ مونه سافټویر دی انسټال کړه ټول سرټیفیکیټ مرټیفیکیټ چې کوم دی هغې په ترو باندې بیا کېږي نو ته وی پی ان مین مقصد هم دا دی چې بایي ستاسو ډیټا چې کومه ده هغه بچ شي او ستاسو کمیونیکیشن چې ته سورس ته ډیسټینیشن پورې تر سورس نه والا ډیسټینیشن پورې چې هغه مطلب دا دی په هغې کې رګ او بدن لا نه شي هغه بدل نه شي انټیګریټي د هغې لاس نه شي او زموږ سره د انټیګریټي د هغې ښه باقاعده پاتې شي او د هغې په ترو باندې ډېر شي لاګانې چې کومې دي حکومتونه چې کوم دي که دا ډیټا تاسو مطلب دا انکریپټډ نه و نو هغه بیا تاسو له جرمانه هم درکولی شي او جرمانې ډېرې زیات دي د حد نه سیوا د هغې لپاره وی پی ان چې دی نه هغه یو ډېر زیات غټ شی دی وی پی ان موږ کنیکټ کړو زموږ سره بیا ټي ایل ایس دی ټي ایل ایس
transport layer security TLS ته SSL ډیر شي دي مړه دا ټول بیا باغې کې دنه کنیکټ کیږي د انټرنیټ په تھرو باندې HTTPS او دا ټول چې راجمه کیږي HTTPS او دا خو خیر فرست ډیفنس سکیورټي فرست ډیفنس لاین اف ډیفنس دی نو زه امید کوم چې تاسو دا ویډیو انجوای کړه دا زمونږ ډومین 4 لاست لیکچر وو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر چې کوم دی هغه به ډومین 5 دی او آیډنټیټي اکسس مینجمنت موږ په هغه باندې ډیر زیات فوکس په موږ په هغه باندې کوو او ان شاء الله امید کوم چې تاسو دا ډیر زیات انجوای کړئ دا زموږ سره یوټیوب چینل دی باندې ټول ویډیوګان اویلیبل دي cyberpashto.com باندې هم اویلیبل دي ازو کوشش کوم چې د دې سټیم ماته ملاو شي ان شاء الله فیوچر کې نو زه په ټول دا کم سوتو یاره دا سلایډ چې کوم دي دا ټول زه پی ډی اف ته کنورټ کوم ټولې نو هغه بیا تاسو ته اویلیبل ان شاء الله هغه تاسو بیا ډاونلوډ کولای شئ اني ټایم دا خدای په امان او دا زمونږ وو ډومین 4 the longest domain ever my friend